ننګرهار کې د دوو کورنیو ترمنځ د دښمنۍ روغه وشوه. د ننګرهار بټیکوټ ولسوالۍ اړوند لوړتۍ سیمه کې د عبدالحبیب او محمد ظاهر الله پاچا کورنیو ترمنځ اته میاشتنۍ دښمني په دوستۍ بدله شوه. پیښه کې دواړه خواوې ژوبل شوې وې چې د عبدالحبیب یو ورور تحصیل پکې د سختو ټپونو له امله خپل ژوند له لاسه ورکړی و. نن شنبه خوښه 9 بجې د ننګرهار بټیکوټ ولسوالۍ اړوند لوړتۍ سیمه کې د همدې روغې جوړې په خاطر غونډه جوړه شوې وه چې پکې د ننګرهار مرستیال والی مولوي عزیز الله مصطفی، د ننګرهار کرنې اوبو لګونې او مالدارۍ ریاست رئیس مولوي معز الله عادل او شیخ ګلاب سربیره، ګڼو علماوي کرامو، د اسلامي امارت مسؤلینو، قومي مخاورو او ځوانانو برخه اخیستې وه. غونډه د قرآن عظیم شان په تلاوت پیل شوه چې ورپسې ګډونوالو ته د ګڼو ویناوالو له لوري د سولې، عفوې او بخښنې په هکله ارزښتمنی ویناوې وشوې. د دې روغې جوړې جرګهیزو ملک الله ګنج، قومي مخاور مجیب الرحمن، حاجي نامګل او مولوي فضل مولا له لوري د تیرو شپږو میاشتو هڅو او کوششونو وروسته یادې کورنۍ د رورګلوۍ په ټغر کېناستې. د جرګې مخکښو غړو ملک مجیب الرحمن او والا گنج رسنیو سره په خبرو کې وویل: بسم الله الرحمن الرحیم. دغه کومه واقع چې پیښه شوې وه، دغه په تېرې روجې کې دغه د ماشومانو په سر باندې د ماسپښتن د جمعې په مهال باندې دا جنجال بیا دا شوی و چې بیا په کې څلور کسه زخمیان وو چې یو طرف نه یو زخمي و، یو شهید و، بل طرف نه دوه شدید زخمیان وو. نو تر هماغې ورځې نه چې صاحب الله گنج و ورسره موږ خپل او نور مشران او علما کرام او قومي مشرانو خواري د هماغې ورځې نه شروع کړې وه چې دغه غمیزه رامنځته شوې ده، دا چې دا وینه په وینې نه وینځل کېږي. تر د هماغې ورځې نه چې موږ کوشش شروع کړی او تقریبا شپږ میاشتې وخت یې ونیو، بالاخره په دې وتوانېدو په شپږو میاشتو په جریان کې چې عبدالحبیب کرنۍ پورې ودان، ډېره مننه. او دا ټول ولس دې خوشحاله دي، ټول قومونه دې خوشحاله دي چې د نورو د خلکو دپاره یې دغه تاداو کېښوده چې هغې وویل چې په صلحې کې خیر دی، په بخشش کې دې خیر دی. او زمونږ خبره یې ومنله او فی سبیل الله، د الله د رضا دپاره یې هغه کسان چې د دې ورور شهید کړی وه هغه یې معاف کړله. دغه خلک چې څه وخت روژې کې لانجه راغله او د هغې نه نظامي محکمې موږ ته دا کار وسپارلو، څو وارې راغله جوابونه وکړه چې دې کې منډه وه، منډه مو والا د الله د رضا دپاره د عبدالحبیب د کور آباد غټو غوړو له سوال او زارۍ موږ کړې، دوستان هم راغونډ کړه، ډېر انډیوالان هم راغونډ کړه. او دغه زموږ سوال یې ومنلو، دا خلک یې د الله د رضا دپاره بخشش کړی ده او د هېڅ شي تمه یې ته ونه کړې ده. هغو بیا موږ له په مقابل کې وویل چې زموږ دلته زوړ کور دی، دا موږ د یتیمانو له بخشش کوو، خو دو موږ سره ونه منله. دو ویل چې موږ ته هېڅ شی هم نه لرو، خو بیا موږ خپلو کې موږ چې مشوره وکړه د بټکوټ ملیانو سپینګیرو سره، وویل چې دا شی که تاسو قبول نه کوئ دا د دو دغه، بیا به داسې معلومه شي چې تاسو ونه بخلو، نو دا کور تاسو ضروري تیمانو لورکای. نو زمونږ سره عبدالحبیب او د عبدالحبیب کورنۍ ویل چې ما د الله لپاره بخشش کړي، تر زامن مې دي، یو لاس مې کوت شوی، بل لاس نه غوتو، ما د الله لپاره وبخل. خو بیا د مقابل کې هغې خلکو موږ سره دا خبره وکړله چې موږ دغه کور دا جیانو کلي کې خپل کور لرو، هو کوټې لري، کوی لري، تشناب ورته لري، موږ د الله لپاره د یتیمانو له بخشش کړه، ځکه چې په دې کلي موږ تاسو بند کړو چې موږ پکې نه اوسېږو، موږ له خرڅ بد ښکاري، نو موږ څنګه کوو یتیمانو له بخشش کوو. دواړه خواوې د جرګیزو له فیصلې او روغې جوړې څخه خوښ دي او له نورو خلکو هم د لانجو د ختمولو پیغام یې ورکاوه. موږ چې دا کومه شخړه راغلې وه په روژه کې، دا سوي وه چې اووه میاشتې بل خوشه کېږي، موږ ډېر پیمانه په دغه باندې په دغه لانجې او دغه دا خلک چې دي زموږ تره زامن ماشومانو سره باندې دغه شخړه راغلې وه. زما نور ولس هم دغه پیغام دی چې سره جوړه وشي، جوړ کې خیر دی، موږ ډېر زیات خوشحاله یو، الله دې جوړنه ورکړي، والله دې دوه خوشحاله اوباد، والله دې ژوندي لري. اول خو زه عبدالحدید مې نوم دی، د حبیب خان زوی یم او د دې کلي اوسېدونکی یم، دا جیان کلي. او دا شخړه چې زموږ ترمنځ حل شوله په دې باندې خو خامخا چې مسلمانې ټول خلک خوشحاله دی، زه خو به پرې خامخا خوشحاله یم، ځکه چې بس کوم کار و هغه وشو تقدیر و، او تقدیر فیصلې نه بدلېږي، په تقدیر موږ ایمان راوړی. او چې زموږ د وسې کېږي دغه خیر په لبزو، او الله چې څه حکم وکړي دا صلح او خیر دم د الله حکم دی، ټول حکمونه د الله دي، نو دا موږ د الله د رضا دپاره کوي. دا ستونزې مشکلات دا د حل لار ده، او که غزیه یې که نه نو چې ژوندی یې پکې تاو کړي، او دا یې د حل لار ده چې بس بخشش وکړي، عفو وکړي، درګزار وکړي، نو خامخا چې عفو او بخشش په دې وکړو، خو الله پاک په خیر در وېدي، نو خو نهایت خوشحاله ډېر ښه ښایسته او درانه خلک.
د ننګرهار مرستیال والی مولوی عزیز الله مصطفی د ولسونو په منځ کې شته ستونزو د هواری غوښتنه وکړه او زیاته یې کړه چې د ولسونو په منځ کې د روغې جوړې مخورو او مشرانو څخه به اسلامي امارت ملاتړ کوي. دوستی بدلی شوید. امارت اسلامی لخوانه دغه موضوعات جیر جدی توجه شوید. بیاد قبایل و سرحدون و شهر ریاست داغی مشوره بانی بود سوالی که مشوراگان در همدارنگ اول سوالان و در مشوراگان تا هدایت شوید شتاس که بلسونی که آقا بدبینی چه اگر بخوان موجودی یا تازه شوید آقا به دوستی بانی بدلی کنه حالی زر دوام داد انشالله چه به نزدی رد کنم که بطول آقا بدایی چه بلسون ترمند یا با کورانوی ترمند انشالله آقا به دوستی بدلی در آقا کورانوی نه چه داغ سیستون سر لاس و بیوان در مختن مدارج در تومیس پینگیر و علماء و هم در اگر نظام خبر اومن یا در خبر زد و زدبازی نه لاس بسر شید در دوستی بازا که دورون و نجون برا که یا دا اینده لپاره دی مشکلات نظام سر مسلحین من بده برخی که پیغام داره چه مسلحین دی خبر خواهی یا کوشش براو که دلال در عذاب خاطر باید تو چون بسونه در آرام رون بکی و دی برمینه مخلاف غنده که دی جرگی منزگری مولوی فضل مولا لوری فیصله خط هم ولوستل شو او دی جرگی مخ که دی دوار و کورنه و غری سرا پخلا او غاری ویزدل شو فیصله خط که جرگی زو پریکره کدی وچی دی محمد زهیر الله پاچا کورنه با لکلی کده کوی کلی که با نگرزی او کور باید مقتول کورنه یتیمانو تا پاتی کیگی همدارنگا که لدی وروست دوار و کورنه و پر یو بل تیره وکر نو اسلامی امارت با 2 میلیون افغانه جریمه ورکوی یادونی وارده چی دی اسلامی امارت لراتک سرا پا گنو ولسواله و خاریو که سلگون غطی وڑی دخمنه پا دوستای بدلی شویدی.